أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون واستعينوا بالصبر والصلاة الله مدد حاصل کئ بالصبر صبر سره والصلاة اور المنځ سره وانها لکبیره دا ډیر غټ شیونه دي ډیر غټ خبرې دي الا علی الخاشعين مگر خو هغه خلکو منته چې هغه خضوع کوونکی الذين يظنون هغه خلک چې هغه دا خیال وي انهم چې بشک دای چې دي ملاقات ربهم ملاقات پکې خپل رب سره وانهم الیه راجعون او بشک دای چې دي د خپل رب طرف ته ارجرومي بسم الله الرحمن الرحیم پرون موږ دا خبره کړې و چې یو سړی دا یو عالم دا یو تبلیغی دا یو دعوت ورکوونکی دا یو واعظ دا چې کوم دعوت ورکي هغه کې اول خبره خدا دو چې دا خلکو ته د نیکۍ خبره دعوت ورکي بل دا که به دا خلکو ته دعوت ورکي خپل هم په هغه باندې پیچار دو چې دا خپل نفس کې ها دا هغه خبره وروولي ابل اسراء سره دا مبین کړیو چې د يهود چې څومره علماو هغه به دا شای نه کول خلکو ته به دعوت ارکوال خو لیکن خپل به اعمال نه پکوال خلکو ته به دا دعوت ارکوال چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې دا هغه برحق پیغمبر دا او صحیح پیغمبر دا او اخیری نبی دا ټول علامات وو هغه ټول په دې کې موجود دي خو لیکن خلکو به ایمان وروړل خو دې به ایمان نه پرړل نو هغه په زمن کې چې څومره علما یا علماي سودي دغه د پر څومره وېدات چرغولي روایتو کې هغه پرون تذکرہ کړي وا نن الله رب العزت د الله مدد اصلونه دی پرا دغه آیات کې الله یې چې واستعینوا بالصبر والصلاه چې امو مدد تاسو حاصل کړئ د مو تعاون د مو نصرت په تسره هغه ټیم کې وی چې دوی خبرې تذکرو شي یو صبر یو صلات یو المنس صبر او المنس چې دی دا صرف د اسلام نه بلکې څومره ملتونه چې تر شوی دي د ابراهیم علیه السلام ملت نه تر ورې سار رسي اولین او اخرین څومره ملتونه چې دي د دې دوا اهم شیونه چې هغه صبر او صلات دي او دا غرانګي يهود علماء ته په دې کې خطاب دا چې تاسو د الله مدد اصل کې صبر سره او المنځ سره یعنی تاسو چې دا نبی علیه السلام برحق منئ به صرف د دنیا د هو به مال لواجه او به جاد واجه تاسو هغه منته ایمان نه لړای دا تاسو غټ ګناه کوي خو تاسو سره بو د الله مدد الوی چې تاسو په دې خبره صبر وکئ چې اخیری نبی چې دا بهشکه هغه بنو اسماعیل کې دا ولیکن محمد رسول الله دا او په صبر وکئ المنځ وکئ ابل دا چې علماء لیکلي دي چې دا علماء يهود چې هغه چې د حق خبره نه کوله یا به دا نه منل هغه مین وجوهات دوی خبرې وي چې یو د سره د مال او دولت محبت زیات او یو د عزت او د جال او دنیا د منصب د دنیا فکر ډیر وای سره دیو جناب د حق خبره نه کوله او په نبی علیه السلام به ایمان نه لرل نو الله پاک د صبر حکم وکړ ویل چې دا صبر او د المنز داسې شاهدي دواړه داسې شینو دي چې دا د هو بیمال او هو بجاد د دوړو د پر علاج ده نو الله غا ذکر کړل چې وای صبر وکای او صبر بو داس چې تاسو صبر کوئ د دنیا د مال نه وي تاسو زړه ودري بل لا چې تاسو څومره منصب او دا غوړې تاسو المنز وکای ویل چې المنز کې خضوع انت المنز یله د تشی چې انسان الله پاک ته پرا انتهایی نون د درجه کې خپل بدن او خپل جسم چې دا په ډوګر ولګي پمزکه ولګي چې یا الله عزت ته نون دی چې کله د المنز کې خضوع روشي به د دنیا څومره منصبونه چې دي څومره عہدی چې دي یا څومره د دې چاهت شیونه چې دي او بجا کې چرسي دینه بودا مانی شي ډاکټر اسرار احمد سے بیان القرآن کې دا خبره لیکلې ډېر شوشته دا غرانګي شبیر احمد عثماني تفسیر عثماني کې هم دغه خبره بالکل په دغه الفاظو لیکلې بل خبره دا چې
دا صبر چې څومره انبیا غولي دي هغه ټولو صبر کړی ده. داسې نبی نشته ده چې هغه صبر نه دا کړی. نو ټولو انبیاء صبر کړه، هغه ته تکلیف رسیدله ده. که آدم علیه السلام ته وکسي تکلیف ورسېدل، الله پاک جنت نه روبوسال، خو لیکن صبر یې وکړل. که نوح علیه السلام وکسي الله پاک خپل بچی مطالبه وکړه، الله ته وی چې نه دای تو خاندان نه دی، تو اهل نه دی، ویل چې دا ګونګور ده او دا ایمان ولا نه ده. زوایم اولاد څومره محبوبي، بیا صبر وکړه. داسې عیسی علیه السلام ته يهوديانو څومره تکلیفونه ورسول، بیا هغه صبر وکړل. نبی علیه السلام، موسی علیه السلام، نو څومره انبیا چې ولې دي هغه صبر کړی ده. او د صبر چې دا د دنیا مقصد دی پر دا یو صبر کچا کې روغلات د دنیا څومره مسایل چې دي دا به حل شي. چې صبر نه وي دنیا وا مسله حل نه کیږي. او خلکو د دنیا ډېر عجیبه جوړه کړي دای چې یعنی دنیا کې به 24 غنټه او هر وخت کې خواش او خورم داسې نشي کېدله. دنیا نو ما د غام د چې په دې باندې به غامر چې په دې به بیماریر سي، په دې به بوډاتوب ورسي، په دې به ځوانیر سي، په دې به غریبیر سي، او په دې به مالداریر سي، په دې به هر قسمه حالات ترسي. چې کوم حالات کې دا وي دي کې به ټینشن وي، ها خو صبر چې وي دي سره بیا به دا کله ناکام نشي. نو دی وجنه صبر تلقین الله پاک کړه. وصلات بل دویم دا چې المنځ تلقین وکړه. حدیث کې درومي نبی علیه السلام بری کې چې اذا حزب امر فزع الى الصلاه، چې نبی علیه السلام ابو داود کې روایت تا، مسند احمد کې هدا چې نبی علیه السلام ته چې څه داسې خاص معاملې پیښ ولا، بیا نبی علیه السلام المنځ طرف ته لوړه. نو المنځ کې هر مسلې حل ده. دا خلکو خبره دو چې د اسې دا بیانې چې هغه صحابه چې هغه چې 2 رکعات وکړل هر شاب وشته. لکه انس رضی الله بری کړي چې بوغ و چې بوغ تر نه وتا بوغ کې ډیر وطن وچو، ډیر پریشان شول چې دا بوڅکي. اخدیم ته وی چې بس متلوټار ډاکه چې زاو داسو او داسې وکړل بوغ کې او په نفلونو شوال 2 رکعات نفل وکړل. اخدیم ته چې ته بری لوټ شوای چې ورز شتا کا ورز نه درولې اغه لولې ته چې نشتا، بیا 2 رکعات وکړل. خدیم ته چې اوسه وکسا چې 2 رکعات وکړل غي ته چې ورز درچګ شو، بیا په نفلونو ودرل. اخیری چې دین نفلونو وکړل چې دې څومره باغ احاطه وا هغه کې الله پاک برون اوروال. بعینه دغه 2 رکعات اغا دي چې کوم صحابه کرام ته په ملویدل دی مسلمان ته هم ملویږي دي دغه کلمه یریدو، خو بشرط دی چې کله دی یقین وي. یقین سره 2 رکعات دا د هر مسلې الله دې پر دا خبره نه ده چې به صحابه کرام ته وو. صحابه کرام خو کا اعمال مند صحابه نه وو، صحابه کرام خو مقام دا هغه د نبی علیہ السلام د صحبت ته واجده. نن خلق ډیر دي صحابه کرامو په اعمالو منته اعتراض کوي، هغه منته نظر ولي، خو اصل خبره دا دو چې صحابي ته چې صحابي لشي هغه د نبی علیہ السلام د صحبت ته واجی لشي، عمل دی واجی نشي اله. بشکه چې هغه ایمان دی هغه زیات و د نبی علیہ السلام صحبت ته واجی، هغه پاک او صاف او هغه عملونه هغه چې الله پاک اجرونه پیر کړي. خو لیکن الله هغه الله دا او المنز هغه نن هغه المنز د کوم د صحابه کرام و، خو بشرط دی چې دی و انسان یقین وي. نو چې یقین جوړ شي دا ټول مسلو الله. و انها لکبیره الا علی الخاشعين، مخکې الله دا هم وسوي چې دا ډیره غوټه خبره د صبر کول او المنز کول، خو لیکن هغه خلکو د پرا چې هغه خضوع سره وي، داسې لمونځ وي چې هغه بالکل د هغې څومره ارکان دي او د هغې آداب و مستحبات دي، سنن دي، فرایض دي، د هغو سره ادا شي، بیا هغې منته دا الله پاک به مدد خامخا وي. نو قرآن دا وي الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، هغه خلک چې ګمان کوي چې موږ به خپل رب سره ملاقات کوو، وانهم الیه راجعون، او موږ به خپل رب طرف ته یردرومو. نو مراد دینه دا چې انسان کا ډیر څه وي اخیری دا چې دا الله سره ایوانه ایوارز دا مخ کیږي، ایوانه ایوارز ملاقات به د دې رب سره کیږي. الله پاک چرته آیات کې وی چې المنز او صبر وغیرہ دا په هغه خلکو کې مدد په هغه خلکو کې چې کله المنز کې خشوع وي، هغه کې عجزي وي. دا عجزي به څنګه سي؟ عجزي به ډیر انګسي چې کله دی دا ګمان وي چې زب رب سره ملوي شي، چې کله دی ته الله یو دی به ودی کې عجزي خپل ارسي. بل خبره ده
چې د الله دلته الله وی چې ګمان کې د الله سره ملاقات وي دینه مطلب دا ده چې الله دې هر وخت یود وي. هغه یو مطلب مو بیان کړ. دویم مطلب دا ده چې هر وخت کې انسان د الله ذکر کوي چې کثرت سره د الله ذکر کوي به دې یقین د الله په ملکوت منته پخېږي چې الله په ملکوت باندې دې کله یقین پوښ شوال به مخ کې وانهم الیه راجعون دغه الله ته هر انسان اردرومي وارث بوداری دا څه داسې خبره خو نه ده چې یو ډیسپوزیبل انسان خو ډیسپوزیبل نه ده چې د څرنګ شا ګلاس دا ډیسپوزیبل هغه استعمال کا ختم. انسان داسې نه ده. انسان پیل نو بیا روغلا لاله پاک وجود ورکړل امور په خېټه کې بیا غانه د دنیا ته روغلال د دنیا کې په دې مختلف سټیج تیر شول بیا به د دنیا نه دا درومي بیا مخ کې وا بل دنیا دو هغه کې ودا بیا هر چګیږي نو دا ډیسپوزیبل نه ده یا د دې د حیثیت چې دا کم نه ده. نو بیا چې کله دا الله ملکوت او د الله ذکر کثرت سره کینو الله به ته دی چې الله ته دی ودا خبره دی ته چې الله ته بظاهر څه بیا کله ها دینه ګناه نتی دی ګناه طرف ته ونسی. بل لا چې رکوع چې ختم شي بیا غي نه زم مسائل روبوسه چې به دی رکوع کې دا مسائل دي. نو دی رکوع کې 10-15 مسائل دي. اوله مسله په دی رکوع نه دار وزي چې د الله پاک څومره انعامات دي چې دی هغه انسان ته پیچار دو چې دا تذکرہ کوي دا یو دی او د دې تذکرہ کول دا ډیره ضروری دي. ویلی ضروری دي چې کله د الله انعاماتو د الله نعمتونو ذکر کیږي بیا به انسان کې د شکریا او د الله شکر ادا کوونې جذبه پیدا کیږي. نو دغه نه یو مسله دار وځي. دویمه دا چې الله سره چې انسان کومي ودی کړی دي هغه ودی پوره کون انسان د پر ضروری دي چرته تیر شول پر کو کې. دریم دا چې انسان ته پیچار دو چې دا الله نه وډور شي ډور صرف الله نه ده. بل دا چې علماء ته پیچار دو چې دا محتاط ګرځي احتیاط کوي کله لږ به احتیاطي وکړه نو د دې واجب نور خلق چې دي دا به گمراه شي. دی وجنا علماء ته پیچار دي که څوک مسله پاتې نه کوي به دا فورا جواب نه ورکوي دا د خپل مسلې باندې تحقیق کوي. دا امام مالک رحمت الله علیه 40 مسلو بره کې پاته وشولا نو اغي صرف د 4 مسلو جواب ارکړل د 36 مسلو جواب نه ارکړل او وی چې لا ادري موت علم نشته حالانکه غټ سره ده. دا غرانګي هر عالم دی پر هر مفتی دی پر دا پیچار دو چې ته مستفتی روشي ایوا استفتاء روړي دینه مسلې پاته کې به دغه من دا تحقیق وي د کې اته شرم خبره نشته چې دای توي چې مو علم کې نشته دا نیم علم دا چې دا وایي چې لا ادري مت معلومات نشته ده به دا غنا بعد بینی او غا پیچار دو عام عوام الناس ته دا پیچار دو چې د داسې علما داسې نه ترګټ کوي چې فورا دای ته چې اوس مت فورا جواب ورکوا به نیم خلک وي چې وړي کې غونته مسلې پاته مې نه وکړه مفتی سے متداسه وي د دین مسله کله هم وړي کې نشي کېدله او علما ته پیچار دو چې احتیاط سره د فتوا ورکي ویل چې د په فتوی منته خلک عمل کوي کله غونته به احتیاطي وشولا نو نور خلک چې دی هغه به گمراه شي. اوله مسله دا وروتله چې د الله تعالی د دین د دې سودو کون دا ناجایز دو ولا تشترو بآیات ثمنا قلیلا چرته رکوع کې تیر شول چې د الله آیتونه یا د الله دین چې دا د دې سودو کول په پیسو باندې دا خرڅول دا ناجایز دي. ها چې کوم استثنایی صورتونه وو یا اذان یا مؤذن یا امام یا خطیب یا چې ته مدرسې کې مدرس دی غي تنخیه ول سره هغه منته مواغزو کې تفسیر کړم. شپږمه مسله دا چې د الله دین چې دا د کله انسان د دنیا مفاداتو د پر نه استعمالي او نه د دنیا مفاداتو د پر د الله دین استعمالول د پر جایز دي جایز نه دي کله ها جایز نه دي دا نه جایز دي خپل دنیوي مفاداتو د دین نه استعمالي. هاي وا بل خبره د چې خلق دین ولا خلق سره مینه محبت کوي هغه مطلب دا نه چې چا یا کپڑا دي توکړه یا پیسې جیب ته دیرو چولې یا څه بل چا گیفت دیر کړل اوس به ته زونه شیخ چلی جوړ کې چنا نه دا خو موزتي مفاد ده هغه اوس د کې نیت سره کړي شزړه سره یو خلای. بل دا چې حق خبره چې دا انسان ته پیچار دی چې دا چې څومره استطاعت دی
دا د خپل حق بیانوي، هغې کې د ټال مټول نه کوي. او اتمه مسله ده چې حق ته کله حق پټون دا ناجایز دي. چې سیغه خبره دو بس سیغه خبره وکړه، که څوک دې پرې مړی که څوک دې نه پرې خفه کېږي نو حق خبره چې دو دا به نه پټای. بل دا چې دی واستعینوا بالصبر والصلات چې المنځه اهتمام پکار ده. څړته تیر شول واقیم الصلات ورکعوا مع الراکعین چې المنځ قایم کوي نو المنځه اهتمام ضروری ده. المنځ ډېر اهم شی ده. وآتو زکات او زکات ادا کوي. بل مسله دا چې زکات ادا کون چې دی دا فرض دي، چې څنګه المنځ فرض ده داسې زکات فرض ده. ورکعوا مع الراکعین مجوي غنه دا مسله روزي چې به جامع سره المنځ کول دي د اهتمام کون پچار دي چې سړه دي اهتمام کوي. ابل لا چې منافقانه رویه چې دو دا انسان ته نه دو پچار چې دا منافقت ولا رویه اختیاري. کدوا جوړواسي جوړ دی کې کني شي جوړولا پرې دی خو منافقت ته نه کې دی وبل ماس کې زړونو د صفا شوړي. ابل دا چې بل سړی ته چې ته د نکاح د وات ارکای اوس د اغه چارې دی ویشه چارې د وات ارکای خپل اغه خلاف تدرومي دا ناجایز دي. چې کوم سړی ته د نکاح د وات ارکای نو خپل هم بیا غیمت پیچار د سړی عملو کی. بل لا چې کله چې انسان ته مشکلات روشي څه مسله روشي بیا اغه د پر المنس او د رجوع درجه اهتمام وکي. دا دیو جنا درجه اهتمام درجه ذکر پکې روغلال چې نیم علما واستعینوا بالصبر والصلات د صبر نه مراد چې خولي اغه رجا او خولي چې صبر مطلب چې رجا ونس دینه مراد رجا دو دیو جنا رجا او المنس چې دا د دې پر مشکلات هر مشکلات کې دا پیچار دي. او 15 نمبر ته مسله دا چې خلکو گمراه کونه دي پرا دا ندی پیچار چې حق او باطل خپل کې ته ملاو کې اغه نه چار وخوري. حق او باطل دا به کله نه ملوای کني خلک به گمراه شي. حق په حق بیانای گمراه چې غلط وي غلط ته غلط یې. اول لا چې کله سړال منځ کوي بیا اغه کې دا المنځ کې دا پیچار دي چې دې سره د الله خوفي چې بيځان الله دې پر المنځ کو واستعینوا بالصبر والصلات وانها لکبیره الا على الخاشعين چې دې کې خشوع مطلب دا چې الله نه دا ډېری الله پاک د عمل کوي فکر نسی.